طالبانو د ایران اخترونو ته سر ټیټ کړ. ایرانی پلاوی ته اجازه ورکړه ترسو کجکی باندې څخه لیدنه وکړي. آیا معامله شوې؟ جزئیات هم دې ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د اوبو په سر د ایران او طالبانو له جګړې او همدارنګه د ایران پارلمان له اخترونو وروسته ښکاري چې طالبانو ورته سر ټیټ کړ. د طالبانو مشرانو چې څو اونۍ مخکې یې ویل ایراني پلاوي ته اجازه نه ورکوي تر څو د کجکي بند څخه لیدنه وکړي، ځکه د دوی په وینا چې هلته نظامي تاسیسات شتون لري خو اوس له خپل دریځه څخه پر شا شوي دي. تازه خبر دا دی چې د ایران سفیر وایي طالبان د کجکي بند ته د ایراني متخصصانو له سفر سره موافقه کړې. د ایران مهر خبري اژانس په کابل کې د ایران د سفیر حسن کاظمی قومی په قول وایي چې د افغانستان د طالبانو حکومت موافقه کړې چې د ایران د متخصصانو پلاوی د کجکي بند اوبه له نږدې وګوري. قومي همداراز له طالب چارواکو وغوښتل چې د هلمند سیند د اوبو په اړه د 1455 لمریز کال موافقه عملي کړي. ده په یوه تلویزیوني مرکه کې وویل د ایران د اوبو حق باید د دوو هیوادونو د موافقې په رڼا کې تامین شي. مهر د ایران د کورنیو چارو وزیر وروستیو څرګندونو ته په اشارې ویلي چې که په کجکي بند کې اوبه وي باید د ایران برخه ورکړل شي، خو دا مسله باید ایران ته واضح شي. ایراني متخصصان باور لري چې په کجکي بند کې کافي اوبه شته او که پرېښودل شي د ایران د اوبو ستونزه حل کیږي. خو د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر امیر خان متقي ویلي چې د کجکي بند اوبه او د دغه بند تل له خټو ډک شوی دی. خلک وایي که د طالبانو د سیاسي موخو لپاره پر ملي مسایلو معاملې وکړي نو تاریخ به یې هیر نه کړي او دا به د طالبانو پر مخ تور داغ وي. هیره دې نه وي چې پخوا به ستانکزي ویلي وو هیڅ هیواد بل هیواد ته اجازه نه ورکوي تر څو د حساسو ځایونو څخه لیدنه وکړي، خو اوس یې ورسره منلي. قدرمنو کتونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ خپل نظریات را سره کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.